عمران خان اخر مذاکراتو ته تیار شو. یو غټ بریکینګ نیوز راغلی دی چې په دې باندې تفصیلا خبره کوو. خو بل طرف ته الیمین ګنډاپور وزیر اعظم نواز شریف ته خط لیکلی دی، په هغې باندې هم ډیټیل سره خبره کوو چې الیمین ګنډاپور په دغه خط کې وزیر اعظم ته څه لیکلي دي. اسلام آباد دریو حلقو باندې چې کومه فیصله روانه وه، کومې حلقې چې پی ټي آی ګټلې وي او هغه مسلم لیگ نون ته ورکړل شوې وي، هغه حلقو باندې چې کومه فیصله وه، هغې چې کوم ټریبونل جوړ کړی شوی و، هغه ټریبونل الیکشن کمیشن ختم کړی دی. جی دې خبرونو نه مخکې په دې باندې تفصیلا خبره کوو. خو دې نه مخکې شهباز ګل یو ټویټ کړی دی چې د هغه رور اغوا شوی دی. د رور اغوایي حوالې سره چې هغه کوم ټویټ کړی په هغې باندې تفصیلا خبره کوو. شهباز ګل رور اغوا شوی چې هغې حوالې سره شهباز ګل ویلي دي چې سیاست یو جرم دی په پاکستان کې. مطلب دا یې داسې یو تنزیه انداز کې ویلي دي. اصل مطلب یې دا چې سیاست څه پاکستان کې جرم خو نه دی، زما د سیاست په وجه باندې زما مشر رور پرون لاهور نه وایي اغوا شوی دی. سیاست نن سبا جرم جوړ شوی دی، خو زما د رور سیاست سره لرې پورې هیڅ قسم رشته نشته دی. څو ورځې مخکې ماته یو طاقتور سړي د په موبایل باندې دمکیانې هم راکړې وي او هغې نه پس زما رور هم اغوا شو. ما ته پته ده چې د ریشا ویلو نتیجه ډېره سخته ده، خو زما په الله باندې یقین دی. الله پاک په زما مدد کوي، الله پاک زما مددګار دی او الله پاک په هغه کوي چې څه زما دپاره بهتره وي. جي بل الیکشن کمیشن چې کوم د اسلام آباد دریو حلقو دپاره ټریبونل جوړ کړی و، د هغې سربراهي جسټس جهانګیر کوله، نو هغې کې چې کوم مسلم لیگ نون امیدوارانو هغې فارم 47 نو جمع کړی، هغې نه فارم 47 غوښتلی شوی، نورو پارټیانو نه هم غوښتلی شوی، پی ټي آی نه هم غوښتلی شوی. فارم 47 ټولو پارټیانو جمع کړی او صرف یو جماعت اسلامي نو جمع کړی او یو مسلم لیگ نون جمع کړی. نو بیا هغه مسلم لیگ نون چې کم کسانو هغې تللي الیکشن کمیشن ته، هغوی ویلو چې زموږ په دې جج باندې اعتبار نشته. نو بیا الیکشن کمیشن دا فیصله جاری کړه چې هغه ټریبونل یې ختم کړو. مطلب ګوره یو طرف ته مسلم لیگ نون ته او د مسلم لیگ نون چې کم کسانو هغوی الیکشن کمیشن کې وي چې دا جج چې کوم دی ډېره تیزي کوي او بس د نور کیسونه دله نه ښکاري او زموږ په کیسونو باندې رالګیا شوی دی او زموږ کیسونو کې ډېره تیزي کوي. دا کیس کله داسې شروع شوی دی، الیکشن کله شوی دی. جی نو په دې کیس تیزي ونه شي، نو بیا چې ستاسو حکومت ختم شي هغې نه پس په دا کیس چلي. نو افسوس خبره ضروره نو څه دغه ټریبونل چې کوم د دریو حلقو دپاره جوړ شوی هغه ټریبونل ختم کړی شوی دی. جی بل غټ خبر دا راغلی و چې عمران خان مذاکراتو ته تیار شوی دی، چونکې بله ورځ عمران خان ته په سپریم کورټ کې چې کوم ججیز وو هغوی ورته هم ویلو چې ته سیاسي خلکو سره مذاکرات وکړه. چې عمران خان ورله وی نه، دی سره زه مذاکرات سره باره کوم، دغې لاس کې څه شته نه، زه به هغه خلکو سره مذاکرات کوم چې د چا لاس کې پاور دی، د چا لاس کې طاقت دی، زه به یې سره مذاکرات کوم، دی سره مذاکرات زه نه کول غواړم. جی اوس په عمران خان سپریم کورټ چې کوم دی هغوی له خط هم لیکلی سپریم کورټ ته چې عمران خان به رښتیا سپریم کورټ ته خط لیکي، لا لیکلی نه دی چې مونږ مذاکراتو ته تیار یو. خو بل طرف ته لفافه صحافیان چې کوم دی اوس عمران خان پسې دا ډرامې کوي چې عمران خان په جیل کې ویریدو، عمران خان جیل کې تنګ دی، بهر راوتلو دپاره مذاکراتو ته تیار شو. چونکې مخکې به همدې لفافه صحافیانو دا رپورټینګ کړو چې عمران خان ولې مطلب مذاکرات نه کوي، عمران خان ته څه تکلیف دی چې دی مذاکرات نه کوي. او اوس په بل طرف له همدغه لفافه صحافیان چې کوم دي دی به همدا دغه کوي چې عمران خان پسې به ډرامې کوي او سوروا دی پس په تاسو وګورئ. جي اوس الیمین ګنډاپور وزیر اعظم ته خط لیکلی دی په کې پي کې کې 171 ترقیاتي کارونه روان و. جي چې اوس هغه 171 ترقیاتي کارونو کې 91 کارونه بیخي حکومت ودرولی دي، د وفاق حکومت ودرولی دي، د نواز شریف ته حکومت درولی. د کې پی کې 91 غټې پراجیکټ دي چې دې کې روډز بریجز مختلف پراجیکټ وي د عوامو دپاره، داسې د کې پی کې د پی ټي آی دپاره نه، د عوامو ریلیف دپاره دا پراجیکټ روانې شوي وي. نو دې کې 91 پراجیکټ ډایرکټ د وفاق حکومت درولی دي. نو اوس الیمین ګنډاپور وزیر اعظم ته خط لیکلی دی چې دې منصوبو کې څه منصوبې داسې دي چې هغه 70% کمپلیټ دي او دا چې ته اوس ودرې او دې باندې دوباره بیا ته کال پس کار روانې، نو په دې 70% چې څومره لږ کار پاتې دی، مطلب 30% پاتې دی چې په هغې اوس څومره پیسې لګي او چې بیا دوباره شروع کړې نو په هغې نه واپس زیاتې پیسې لګي. نو ته مهرباني وکړه دا کم 91 پراجیکټ چې تا ودرولي دي دا روانې کړه. دې کې ډېرې پراجیکټ داسې دي چې هغه نیمې نه زیاتې کمپلیټ شوي دي، دا ختمې کړه. نو اوس وفاق حکومت چې کوم دی فلحال د دغې خط جواب نه دی ورکړی او نور هم الیمین ګنډاپور ول خط کې دا هم لیکلي چې دا پراجیکټ چې زموږ د پرسنل د مفادو د پی ټي آی مفادو دپاره نه دي بلکې دا د عوامو مفادو دپاره دي. او بل طرف ته د کې پي کې عوام چې کوم دی تاسو ته الریډي معلومه ده چې د پی ټي آی سپورټران دي، د عمران خان خلک دي. نو اوس عمران خان خلکو ته هغوی ریلیف تاسو ته الریډي معلومه ده چې وډۍ ولې څومره ګران کړي، نور هم ډېر مسایل د کې پي کې خلکو ته د پنجاب په نسبت زیات دي. نو مشکل ده چې دا پراجیکټ روان کړي، خو الیمین ګنډاپور یو ناکام کوشش کړی دی، خط یې ولله لیکلی دی. چې دا اپډیټس ډېره زیاته مننه د ویډیو کتلو. والسلام.